ها اوس زموږ ټاپک دی economic choice. Economic choice. In general, people do not have enough resources. They want to buy different things. They fail to buy things which they desire due to lack of resources, scarcity, and increasing prices of things. Therefore, they buy substitutes of these things. This is called economic choice. For example, people use bicycle when petrol is expensive. Fans are used instead of air conditions. که تاسو وګورئ یو شی د چا د وس نه بهري یي که نه لکه ته اوس د خښتو کور نشي جوړولی د سیمټو ته به مجبورا ځان له د ګټانو کور جوړی پوهېږئ که نه داسې دا لیدلي دي که نه د خاورو چت به پکې لرګي به پکږدي که خیر په باران کې ستاسې خو ته به ګزاره کوې دا ستا اکنامک چایس دی ځکه چې ستا وس نه رسي ځان له کوټه جوړه کړې ځان له بنګله جوړه کړې خبره پوهېږئ چې کله پټرول ګراني ډیزل ګراني کرایه نشي وایي ستا خپل ګاډی ته چلولی نه شې نو ته یا پیاده ګرځې یا به په سایکل باندې ګرځې پښتو کې خلک وایي که نه چې څونه دې څادر دی نو دونه به د هغې سره سم خپې غځی خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ نو دې مطلب دا چې ته په خپل حد کې ګزاره کې لکه چې ستا څونه انکم دی تا له څونه روپۍ د میاشتې راځي ته په هغې کې خپله ګزاره سرته کې لازمي نه ده چې ته هر چا ته ګورې چې د هغو لایف سټایل څه دی ډېر باره دی او تا هغه شانتې لکه ته اوس کوټۍ نه شي جوړولی په کوټۍ 5 کروړه 6 کروړه روپۍ راځي لازمي نه ته کوټۍ جوړه کې ستا رقم کور وس رسي که ته ځان په کرایه باندې کورلی 2-3 روپۍ میاشت ورکې یا که ته د ګټو د خاورو کور جوړولی شي نو جوړ کا که نه که هغه وس نه رسي یو ځای دی یو په هغې کې ځان له غار جوړولی شي په هغې کې اوسه ګزاره به کوې څه به کوې خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ کله چې قیمتونه سیوا شي هر څه ګران شي که تاسو فکر کړئ زیات خلک ګرځي په پټو کې ځان سابه شو کوي که نه چا ځان له پینډې کرلي چا بینډۍ کرلي غوښه نه لي چرګ نه لي په هغې ګزاره کوي اکنامک چایس دی یا په دکان کې ارزاني 50 روپۍ کیلو دی په 40 دی هغه وایي 2 ټیمه ګزاره پې وکړي را ټیم ګزاره پې وکړي پوهېږئ که د غنمو اوړه ګران دي جوار وکړه دي د جوارو پر ډوډۍ باندې ګزاره وکړي خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ کرایې پیسې د چا سره نشته روپۍ ورسره کمې دي فرض که کاري دی په بازار کې پیاده لاړ شي ټیک ده د کور کې وګر سایکل ولاړ دی هغه روان کړي په هغې باندې لاړ شي ټیک ده د یو سړي خواهش دی چې ما ځان له موټر واغستی خو موټر نشي اغستی اول به سایکل اخلي که نه څه به اخلي که بیا ورسره لږې روپۍ ډېرې شوې دی مالدار شو دی محنت وکړو بیا به موټر سایکل اخلي څه به اخلي که بیا ښه مالدار شو بیا به ځان له موټر اخلي کمزوری موټر به اخلي که نه موټر کار خبره پوهېږئ که نه پوهېږئ موټر کار به اخلي بیا چې وخت تېرېږي دی محنت کوي د ده سره روپۍ راځي ډېرېږي ورسره روپۍ به هلو راځي چې تاسو څه کار کوئ تاسو څه کوئ څه کار کوئ چې تاسو کار نه کوئ نو تاسو سره خو بیا به روپۍ نه وي که نه بیا به خوار یئ بیا به څه یئ تاسو چې کوم خلک یي نه دي محنت کړی دی دي څه کړی دی نو هغه هلو ځان له اکنامک چایس کولی شي په هغې کې چې چا څومره ډېر محنت وکړو صحیح ده نو دله به الله پاک د هغې مطابق صله ورکوي خبره پوهېږئ که ستاسو سره د ګاډي وس نه رسي تاسو به په ډاټسن کې ځئ په پلین کوچ کې به ځئ پبلک ټرانسپورټ به استعمالوئ په بس کې به ځئ داسې ده که نه خبره پوهېږئ اوس کراچۍ ده ته په جاز کې نه شې تللی ستا جاز خوښ دی مجبورا به ته په بس کې ځې که نه که د ریل ګاډي کرایه کمه ده په ریل کې به ځې څه کې به ځې وپېژنې اکنامک چایس په ریزې پورې که نه دا خبرې دي ټیک ده چې ستاسو سره څونه څه دي د هغې مطابق به تاسو څه کوئ ګزاره به کوئ څه به کوئ دا ستاسو اکنامک چایس دی اوس ستا غټ غټ ارمانونه دي ته وایې چې یاره زما غټ کور وی که نه په هغې کې غټې غټې کمرې وی په هغې کې څو ګاډي ولاړ وی لینډ کروزرې وی موټرې وی دا وی نو دا سوچ خو به ته کښې خو د هغې لپاره به ته محنت کوې څه به کوې تا محنت نه دی کړی ستا سره څونه ریسورسز دي ستا سره څونه څه دي په هغې کې به خپله ګزاره سرته رسې خپل وخت به پاس کې خبره پوهېږئ